بچو چاته به نزیریږئ ښه بادشاهانو ته به هم نزیریږئ امپیګانو امینګانو ته به هم نزیریږئ یو ورځ را روانه ده چې دا ټول مخلوق به خدای تاسو ته زیری انشاءالله حدیث مبارک کې راځي کہ حافظ قرآن جنت تزی اللہ بفرشتو توئی الملک پا یولاس کے والا بادشاہی ورک دنیا کی دا بادشاہی نبلا غٹ عہدشتا نشتا کنا دا با حافظ قرآن تا پا یولاس کی دی الملک والا دا قرآن حافظ بادشاہ بھئی کی اول دا ٹول بادشاہان باورتا گوری التبا بادشاہی دا دی خلقی داب شاہانی قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم حملت القرآن عرفاء اہل الجنہ یوم القیامہ داب سرداران یولاس کے با اللہ بادشاہی ورکی دا قرآن دا حافظ بوئی چی سمرمو دا با بادشاہی ما دا سو کالو دا پارا دا دنیا بادشاہی خو سبودی لے اللہ با فرشتو توی ورکے والا پا بلاس کی بولا ورکی الخل یولاس کے الملک او بلاس کے الخل ہمیشگیری دا قرآن حافظہ دسی بادشاہی میں درکڑلا چے ہمیشہ با بادشاہی دا طول بادشاہان بورتا اللہ وزیری دا قرآن حافظ تبوی جنت تزا دا قرآن حافظ با جنت تلارشی آواز بورتوشی اقرأ ورتقی قرآن وایو دا جنت پیو درجہ خیجا لولا قرآن التبا سینس نہیں بیالوجی بنی کیمسٹری بنی فزکس بنی معاشرتی علوم بنی اقرأ ورتقی بچیا قرآن وایو پیو درجہ خیجا اے بچو دا یو آیات دا جنت یو درجہ دا یو آیات دا جنت یو درجہ یو آیات وایو پا جنت ورخیج تے با یو آیات وی ورتبوی ورتل قرآن پا ترتیل سر وای قرآن پا قلارا وای بچو قرآن پا قلارا وای التتیس قرآن نشتا دا مونچی که میں تراوی کو دا زر دال تبیا نشتا گو رے ورتل بچیا قرآن وایا خو پا قلارا اے قلارا دین بلا خوشالشتا دا بچے بدی دا قرآن ویو جنت بیو پیو درجہ بخیج قاریانو دیر شی قرآن را جمشیو محفل حسن خیرت زما پا کی تقریرو